پدې بینست او ټیک ټاک د ماډرن زمانه کې چې څوک ماډرن جنې زما په شان ساده کس لراشي وسره دوه ورځې ما کول نه باد بیا هم ما ګناګار او دا وایي چې قسم به کو سیدی ساده تھی میں تونه لړکی خراب کړې خیر د چپلو او سټلو ګناګار استاد په غم کې او پیله بیا شریک شو موازیر يم دی ویني ویډیو سره نو ټایم هم ډیر زیات نه وس کوم ډایرکټ شروع کوم سو لیټس بیګن او شیخ څنګه تلکا تو شیخ ته مور غسته یار او بین او او بختی رحمانا کپلاس میں چرتا رالی الکه دا شی پنن سبا ډیر خوځی را خوځی او مسنجر ته صرف د دې ویډیو راځي او دا خبره کوي چې طلاق د دې باره کې سو وای نو طلاق یانو لکشان صبر وکې چې کله د دې د خوځی دو را خوځی دو ټایم رااله نو په شریکه به ورته کیدو او دیس از کارد یو یو ها ها یو پلیز خیر ده کن او بس پلیز خیر ده کن پلیز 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 یوگا جس کا سٹار یوگا اگر آپ ایک دن کے لیے وزیر اعظم بن گئے تو کیا کریں گے آپ سر پہلے تو میں بن نہیں سکتا ہوں ہاں بولے کیوں نہیں بن سکتے ٹائم نہیں ہے میرے پاس او مائی گاڈ ٹائم نہیں ہے اس کے پاس ندیو ٹولو شکریہ ادا کوما ہاں او دغیر بعد السلام علیکم نلا داسو یلا کا پچر مونو نو چر مو جو یو دادرے ہٹکے پرے پرے دا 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 I love you first of all I love you too ما ګل مکیم چې سار سکول تزیم هم داسې کولې نه وړه لا شي شړپار زما ډیر خوخي شړپار چې ګل مکی ته ایم نه ویم دا پیتا دا خو وګي کوکې مون کور کې لږه کانډه ګل مکی انت یې اته دوی وړه نه ګل مکی وا دې بابا دې عمر کې وډو کو او دا څومره عمر ده په کې او ماشاءالله ماشاءالله او خې تیټي بالکل تیټ زبردست تا تو تا سره جنات آ غوانه دي بالکل سو کس دي یو تنم نه دي ډېر کس سړی دي که خزي یو ای سچو ده او یو سچو نه دو پولیس کی زبردست یا الکه وخت ولا مو هغه غانا وې ده شو وای तुम्हारी वजह से मेरी जिंदगी खराब हो गई है कैसी लड़की हो तुम जी तो ये करता तो मैं कुत्तों के आगे डाल दूं वो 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 कुत्ता सुहेल तुम्हारी शर्ट पे किसी लड़की का एक भी बाल नहीं है मैं पूछती हूँ आखिर कौन है वो गंजी तो वो भैया 20 रुपए का पेट्रोल डाल दो 20 रुपए कुछ ज्यादा नहीं हो जाएगा अरे क्या करें अमीर बाप की औलाद है हम तो ऐसे ही उड़ाते हैं मेरा मतलब था कि इंसान को चादर देख के पांव फैलाना चाहिए मैं जब पैर फैलाता हूँ तो चादर में 3 फुट जगह बचती है क्या है तेरी आखिरी ख्वाहिश ये हमारा ये पुरानी पेटी का ताला खुल नहीं रहा
یار زبردست یار ډیر خان یار ویډیو سوډی رخصته ویډیو خو نه کوډه مزه وکړه امید دی یار ویډیوګان به تاسو خوښ شي نو که دې ویډیو سره تاسو لږ غوډ دیم خندین نو زما چینل سبسکرایب ویډیو لایک او بیل بٹن ور ضروری ده دا ضروری ده پاو کې. Yeah.